کده دې قران نه یو سړی مخ واړو نو رب العزت وایي ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشره یوم القیامت اعما. چاچ د قرآن نه مخ واړو اعراض وکړو عملی اعراض کړی دی قولی اعراض کړی دی د قرآن نه مخ اړولی دی الله وی دنیا کې بوله ژوند تنګ کم او قبر کې چې اوچتوم قیامت کې چې اوچتوم نوړم دی اوچت کما. نو راځي ورونو چې قرآن کریم راواخلو چې الله تعالی ژوند خسته کی قرآن کریم راواخلو چې قرآن کریم چې رب العزت هم قیامت کې وړاندې پانه سي بلکې رڼا الله راکی. قال النبي صلى الله عليه وسلم ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويدعو به آخرين. الله په دې کتاب باندې ډېر قومونه اوچتای. تاریخ د صحابه وګورئ چې الله په څونه انداز باندې اوچت کړی دي خو ډېر قومونه ته الله کته غورځي چې کوم کو د قرآن خلاف کړی دی آن که شکل خیسته لکه ابو لهب خو چې د قرآن خلاف کړی دی رب العزت وی تبت یدها ابي لهب وتب. ابو لهب دوه لاسونه تباشو ابو لهب تباشو. د قرآن خلاف کړه کده رنگ نه خېستای د قرآن خلاف کړه کده نسب نه اوچتی کده قرآن خلاف کړه آن کناری نه د قرآن خلاف کړه آن کزنا نه د اغه آخر انجام د تباہی او د هلاکت دی. زما تمام عالم اسلام ته تمام عالم دنیا ته आवाज دے فرید دے چې د خدای کتاب د الله کتاب را واخلئ او الله ته بزان نږدې کړئ. امام احمد ابن حنبل رحمه الله بلاغ المبین کی شاه ولی الله لیکلی دي چې امام احمد ابن حنبل رحمه الله رب العزت په خوب کې زر کرتی لیدل او زر کرتی او په هر کرت به تپوس کاو چې بما اتقرب الیک یا ربی زما رب ته په کوم خبره په څه باندې نږدې شمه وای الله وو تعالی به تدبر کتاب الله ځان چې نږدې کېم په تدبر د قران باندې قران کې ډېر سوچ کوا نو تبه الله ته نږدې شي. مارس کو دوستانو تمام خلق لدا پکار دي چې څوک وایي چې الله ته ځان نږدې کما نو راځي قران را واخلئ. د دې وجنه جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم چې تاسو شي کون عالم د قران شي او متعلما یا طالبان د قران شي او خادما یا دې خدمت کوي او کچره دغه شان نه فلا تکن رابعا سلورم مجولېګا هلاکیږي.